خيستا افغانستان هر غم هم اوس ډاټ دی او کوي احساس د امن کوي احساس د امن خيستا افغانستان کلو پر تن لباس د امن پر تن لباس د امن د تر ټوپک په لای کې هم ګلنو وعده وکړه مالی سما از فعالیت های کارکردگی شما چه فعالیت دارین او را برای تشریح بکنیم که تاکه ما هم بفهمیم و تمام هموطن های ما مستحلیکین ما هم بفهمیم خدمات کردیت داریم با کسایی که مثلا کردیت زیاد مصرف دارن ما با اونا 500 مفاد میتیم 1000 مندازن ما با اونا 1050 افغانی کردیت روان میکنیم دیگه خدمات پرداخت بل برق داریم در نمایندگی های ما پرداخت بل برق میشه دیگه اولاجات مونیگرام داریم کسایی که از خارج بشن پول میان دیگه اولاجات داخلی و خارجی داریم خدمات سیاحتی داریم ویزا داریم تکت داریم خدمات کارگو مثلا که اگه جنس به خارج و داخل کشور روان میکنه بخیر باشه بس هر څو دکانونو تا راوړي اجناس د امن راوړي اجناس د امن چی تولید کدار هست اندازه مختلف هست 750 مای دستشویی است وسیل لباس است که عوض پودر کار میته و شیشه پاکن است شامپو است و در آینده می خواهیم که بیشتر تولید کنیم مجموع چند کلم است؟ دو کلم است در مجموع افغانستان چند چی داریم کارخانه می دارم؟ در مجموع افغانستان شاید کارخانه ها زیاد باشه خب ما تازه شروع کردیم و می خواهیم که ترقی بدیم ما خیران نوارید در روز بده که ما کفاییم؟ او دا او سیرات که کارخانه ده این اخپل مواد کل شوان یاد بده درخ درخ موافقوس موافقوس تاریخ لازمی ملزومی هستن که برشان دست بکنی که خدای ناخواسته ما برای هموطنای عزیز جنسی با کیفیت و جنسی با ارزشی که ارائه میکنیم مثل اینی چرایی که کردیم ما شما سپاسگزاری میکنیم مثال تاریخ های شروع شما و تاریخ های ختم تان قضا یعنی که خدای ناخواسته کدام جنسی تاریخ گذاشته مواد بی کیفیت تولیدی وطن افتخار وطن ما هستن خوبتر بهتر به مردم عرضه بکنیم تشکر از تولیدات شما بدخشان ته برای شو بدخشان بدخشان دایسی کلچا سا کلچا بدخشانی مونس نمکی سلی سایس چی است ای برای چی فایده داره ای شکر شکر دارن چربی خون چربی جگر گپاس تر میشه اوشه خود شمیتن در برینگ آش چیزا دیدی نوم دی زرشک ایران خلق دیر زیاد استفاده کی وریچ ته روا چی سی مثال دی شکر د خاطر او دی چربی غوړی د خاطر چا دی اغلی زیات الحمدلله ثم الحمدلله اوس موږ خپل د افغانستان او دی بدخشان ولایت دی خواله دا چې د دک دی او دی ایران چې کوم ایران د تل بازار ته هغه لکه پوچ غوندی بی مثال د سواش زیات نه ودی دی اوس الحمدلله د بدخشان د دک دی او خواله اوس بازار ته خور ورسوي او تشکر از شما که شما ایرا ارزی خدمات میکنیم به مستهلکین و به مردم ما بخیر شما ماشاءالله خط جوارده شده خط کرده ورده بگرم و ماشاءالله خوب از قیمت هایشن مثلا 2500 است بر قیمت مثلا داره چه قیمت بخاطر یا برجسته کار شده یعنی یک کار نو در سطح افغانستان کار نو است اینجام یک نمونه دیگه شو بیجه است باشد به بسیار دقیق کار قدر که فوکس بریم بسیار چیزایی رو نمیده عجیب است نقشه این قدیلی کابل کابل اقلی
د جی پی اس په نامه اندره فشار دی دا کوم بزنس کار دی دا غنلی شي دا جی پی اس څنګه موټر کې وصلي کی تاسو کولای شي چې څلور درشو نه تو کې خپل موټر د ټلیفون دلارو کنټرول کړئ کوم ساعت کې موقعیت لري سپیډ تیل هر شي کوي چې تاسو ډېر په اسانه توګه کنټرول کړئ لګولې ګلټولې دا ډېر ښه وسیله ده دې طریقه تاسو کولای شئ چې خپل موټر باندې پاکېدو څخه په امن کې شي او دا بیا د موټر په منځ کې چې څوک وي هغه موږ لیدلی شو هغه کې کولای شئ چې واورئ مثلا مایک په کې وصلېږي هغه تاسو په خپله وواړئ چې د خپل موټر غږ واورئ یا کولای شئ چې مثلا موږ سیستم عیارو چې هر څوک چې مثلا ستاسو موټر بیایي تاسو غږ واورئ چې څومره کسان په موټر کې دي او کوم خوا روان دی په یو جی پي ایس باندې څومره مصرف راځي یو جی پي ایس باندې خو موږ خو اوس د نمایشګاه په خاطر درش ساعت تحقیق کوي ته نظر کې نیولی دی چې تقریبا 5000 دوه نیم سوه افغانۍ مصرف یې راځي مصرف یې لږ دی خو شاید ډېر ښه په کیفیت چې داسې په عمده طریقه یې موږ ولګوو شپته موټرانو ته یا سل موټرانو ته بیا هغه چې تاسو بیا زموږ دفتر ته راشئ انشاءالله چې تر هغه امکانه پورې موږ به همکاري وکړو په نرخ کې دا تخفیف بیا له منځه وړئ که څنګه تخفیف شته مرکزګرمي چې دوی جوړ کړی دی دا ډېره مهم دی مولوي صاحب دا وطنۍ دی او د هغه بل مرکزګرمي چې د خارجي ته واردې دی هغه نه تقریبا 40% مثلا ګاز مصرفوي دا 3% مصرفوي 10% یې رقم کړی دی مصرف هم ډېر کم دی دا خو څو قسمه یو خو یو د ګاز والا دی یو د زغال والا دی کنه زغال والا دا اوبه ګرمۍ خو وطن شی چې به کفیت جوړ شي هغه خو د خارج نه ډېر ښه دی دغه شان چې دی دغه به ټول مختلف دی په دې شان کې دوی کولای شي چې هغه خپل ټایم چې دا هغه تیر کې دی کې ذهنونه چې دی هغه پراخ شي ان دې کې مختلف جونیئر بلک جونیئر چې دی کې مختلف شان دوی جوړولای شي ان ام ساتيري کې هم چې دی یو شی یاد تر اخیستل شي دی کې به مونږ مختلف عمرونو لپاره چې مونږ شان لرو او بل چې دا مونږ د خپل لکه خپل پروډکټ مو دا دی کې چې دا د وخت د کورونا کې چې مونږ راوړی وو خلکو ترې استفاده خسته دا په ضرب دی په تو ثانیو کې دا خپل سټاپ کیږي لاسونه چې پونی کوي بعد لږ خپل سټاپ کیږي یعنی اوس هم د کورونا ظرفیت چې دا د منځه تللی نه ده یعنی اوس نه څه هغه لري لکه سټیج لري چې اوس هم خلک یې ځنه څه پوینټونه شته چې یاره کورونا اوس هم موجوده ده شته نه خیر شته دا اوس هم زیاتره خلک چې دي لاړله الله دې خو نه خلک استفاده کولای شي بغیر د دې نه چې کورونا بغیر د کورونا نه خلک استفاده کولای شي خپل لاسونه چې دي هغه زید پونی کې په ځای دې چې سینټایزر استفاده کړي سینټایزر خو اوس دا په ضرب دي څو ثانیو کې خپل سټاپ کیږي یعنی اوټومیټیک ده اوټومیټیک ده لاسونه دې پونی کوي بعد لږه چې د خپل سټاپ کیږي دا مونږ چې دي مختلفو مکتبونو ته بانکونو ته شرکتونو ته مونږ زیاتره د توزیع کړی دي یعنی خلکو استفاده کړی ده تولید وطنی دي تولید وطنی قیمتونه باز لغه مختلف دي 15000 نه ونی ساتر 12.5 14000 پورې رنگونه به رنگ پر رنگ فرق کوي سپینم شته سرام شته رنگونه به مختلف مهرباني او دا دا مسولات چې ټول دي د الویران دي یو څه طبيعي دي دا غوړ چې دي دا خاص دی وډو کې د پره جوړ دي دا د وډو کې کا څوک چې دا د بندونه مندونه وډو کې د درد پره دي او دا غ په درد دی دا په درد دی د ماشومانو د پره جوړ دي چې خپل نشي او دا شامپو ده چې د چا چې وختان تویږي خاص اندغه وختان د پره ده او دا په واسلین دي او دا په واسلین دي نو په دې دا بیا ګول دی دا چې دا یو درې څلور دانې چې ته ورچول کیږي دا د اعظم د پاره ده ټول موږ د دوه طبيعي الویرا بوټي نه استخراجوي نو دا ټول د طبيعي بوټي نه الویرا نه تولیدوو او ډېر فیصدي د الویرا ده په کې مفید شی دی چې تخریب شوی دی هغه تاسو نه څه دي
دلته چې ده په ریل کې ځانګړتیا دا ده چې قرآن شریف دلته کې خودل کې کله چې تلاوت نه کی بیا تلاوت وخت کې خلاص او بند کیږي دا چې دی پدنسونه دی مولوی صاحب دا پدنسونه دی کونړ لرګینه د نختار نه نه دا ګلکاری ټوله دی لاس ده خیر بیا کم چې دا ګلکاری چې دا لاسی ګلکاری نه شته پکې هغه لکرزا نه وي نو دا خپل هنر یې پکې بل کارول نو ټول زموږ وسایل لرګي دي او لاسي بالکل هغه پلاستیک ډبو کټکی یې کې جوړیږي نه بالکل پیپسی بوتل یو شی بل شي ډیره ښه ډیره ښه موافق اوسه د لرګي دلته پکې هنري کار شوی ده زیړه اوسپنه کارېدلې ده داخل کې نو دا بیخي دایمي دي دا نه رنگ زی بیخی دیمی شده مختلف هغه دی دا هم بعد شروع خوریانی دی هغه قفقو هغه تازه میوی ها دی کلچول پارم کاریگی دا خوبم لیدلی ای دا بیخی انتیکه شده چه یو نو لرگی نجوری گی خلاص و بند دا لرگه چه دا دست ربلی خاصیت لری زن خلاصه و بنده ای سلام کمیاب کدیر خوندور شده جواندی و سی منه نعباد و سی خایستا افغانستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان هر غم هم از درد دی او کبی احساس دا امن کبی احساس دا امن خایستا افغانستان کلو پر تن لباس دا امن پر تن لباس دا امن دا تر ټوپک پیلای کی هم گل نو وعدا وکلا تر ټو پښ په لای کې هم ګل نو واد وکلا را ولوتې د مینې محبت آیاز د امن محبت آیاز د امن مرغان هم اوس ډاډه دي او کوي احساس د امن کوي احساس د امن خایستا افغانستان کړلو پر تن لباس د امن پر تن لباس د امن ای اوس پکې کارتوس عمر مې هیڅ نه پیدا کیږي ہے اس پک کار تو سمر میں ہس نہ پیدا کیگی اس ہر سکھ دکانوں نو تراؤڑی اجناس دا امن راؤڑی اجناس دا امن مرغان ہم اس ڈاٹا دی او کبھی احساس دا امن کبھی احساس دا امن خیستا افغانستان کلو پر تن لباس دا امن پر تن لباس دا امن دا تر ٹو پکش پی لائی کے ہم گل نو وعدا واکلا د تر ټو پښ په لای کې هم ګل نو واد وکلا را ولوتې د مینې محبت آیاز د امن محبت آیاز د امن مرغان هم اوس ډاډه دي او کوي احساس د امن کوي احساس د امن خایستا افغانستان کړلو پر تن لباس د امن پر تن لباس د امن هیواد چو بیخي خپلی او د مینې رنګ یې واخېست هیواد چو بیخي خپلی او د مینې رنګ یې واخېست طالب زلمیو